الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. د ما معززو مؤمنانو ورونو، حضرت ابو ذر غفاری رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صادق عاشق. هغه مبارک د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث قدسی را نقل کوي. هغه حدیث چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله پیغام او د الله فرمان موږ بندگانو خپل امتیانو ته رسوي. فرمایي چې الله عز وجل فرمایي: ای د ما بندگانو، ما ظلم د خپل ځان په باره کې حرام کړی، او دا ظلم می په مخلوق خپل کې هم حرام کړی، په بندگانو خپلو کې می هم حرام کړی. بندگان د ما به یو په بل باندې ظلم نه کوي، که هره طبقه ای. نو فرمایي: فلا تظالمو، یو په بل باندې ظلم مکوئ. او قرآن عظیم شان کې الله عز وجل په کراتو فرمایي: انه لا يفلح الظالمون، یقینا بشکه شان داده چې نه بریالي کیږي ظالمان. ظالم به هیڅ کله بریالی نشي. که په هره طبقه کې ظالمي، هغه ظالم د خدای په نزد ظالم ده. که په لباس او په حلیه کې هر څوک وي، خو چې ظلم کوي، عمل د ظلم وي، نو د خدای په نزد باندې ظالم ده، او د الله فیصله ده چې دا ظالم به ناکامي. الله دې موږ له ظلمه وساتي. دوهم فرمایي: یا عبادي، ای د ما بندگانو، هر یو د تاسې له لارې بې لارې ده، لار نسي موندلی. که عالم یې په علم کې به ګمراه وي، که مجتهد یې په اجتهاد خپل کې به غلط وي، که فقیه یې په تفقه او په فقه خپله کې به بې لارې وي، که مفسر یې په تفسیر خپل کې به بې لارې وي، که محدث یې په حدیث کې به غلط وي، او که عام خلق و تحلیلګران یي، نو خوا خو دې سرخلاص شي. خو دغه د عمده وظایفو والد هم دا خیال نه کوي چې زه په تفسیر کې لګیا یم، زه په فقه کې مصروف یم، زه په علم کې مشغول یم، زه خو یم په حقه باندې. العیاذ بالله. الله وایي: تاسې ګمراه یي، تاسې بې لارې یي، تاسې لار نسئ موندلی مګر چاته چې زه هدایت وکړم، زه لار ورته وښیم. نو له ما هدایت غواړئ. په هره شعبه د ژوند کې چې یاست، هدایت ته رسېدل، حق ته رسېدل له ما طلبوئ. ځکه الله عز وجل په لمانځه کې په هر رکعت کې راته مقرره کړې چې تاسې غواړئ اهدنا الصراط المستقیم، خدایه وښیه موږ ته لاره سیخه و محکمه حقه لار راته وښیه. او دریم وایي: ای د ما بندگانو، تاسې د خپل ځان دپاره رزق و روزي نسئ پیدا کولی، د رزق و د روزي بندوبست نسئ کولی، د دې قدرت و توفیق نسته در پکې، مګر چاته چې زه رزق ورکوم. که یې زه ورکوم نو بیا به یې روزي وي، او که یې زه نه ورکوم بیا به هغه محروم وي. نو له ما روزي غواړئ. او څلورم فرمایي: تاسې د لباس بندوبست نه لرئ، تاسې د یخو له ګرمي څخه د پناه بندوبست نه لرئ، مګر زه چاته لباس ورکم، نو له ما لباس غواړئ. په خپلو کسبونو، په خپلو فکټریانو، په خپلو کارخانو، په خپلو استعدادونو باندې مه دوکه کیږئ، مه مغروره کیږئ.
او فرمایي پنځم چې ای د ما بندګانو تاسې په شپه او ورځ کې غلط کارونه کوئ، خطا کارونه کوئ، د ګناه کارونه کوئ او د تاسې د بخشش او د ګناه د معافي دپاره بل هیڅوک نسته له ما پرته. یوازې زه یم چې د تاسې ګناهونه به درته معاف کوم. د معافۍ منصب، د معافۍ اختیار تنها او تنها له ما سره ده، بل هم هیڅوک نشي معاف کولی، هیڅوک هم نشي بخشش کولی. نو له ما مغفرت غواړئ، له ما بخښنه غواړئ. او الله عز وجل بیا په قرآن عظیم شان کې را سره وعده کړې ده چې الله ټول ګناهونه معاف کوي. که هر څومره سړی لوی ګناهګار وي، د دریاب او د سیلاب د ځګ په طور باندې ګناهونه لري، چې په اخلاص له الله څخه توبهګار سي، له الله مغفرت و بخشش وغواړي، الله به یې ورته معاف کوي. د الله له خزانو څخه کمیږي نه. دا پنځه. شپږم، الله عز وجل فرمایي ای د ما بندګانو تاسې که څومره طاقت و وس او زور پیدا کوئ، داسې حد ته نسئ رسېدلی چې ما ته نفع ورسوئ یا ما ته ضرر ورسوئ. تاسې د ما یو عجز مخلوق یاست، لکه نور مخلوقات چې څومره عجز ده، تاسې هم داسې عجز یاست. او اووم فرمایي ای د ما بندګانو که لومړني دي تاسې، وروستني دي تاسې، انسانان دي تاسې، پیریانان دي تاسې، د یو متقي، د یو اتقا ښه پرهیزګاره زړه والا جوړ سي او ټول ډېر متقیان وي، لکه ټول د حضرت ابراهیم علیه السلام غوندې زړه ولري، د حضرت خاتم النبیین محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم غوندې تقوا او زړه او پرهیزګاري ولري. نو دا به د ما په سلطنت او د ما په پاچاهي او په ملک کې یوه ذره زیاتی رانولي. چې داسې ګمان ونه کوئ چې د تاسې په طاعات او په بندګیو باندې، په عباداتو باندې به ما ته ډېره ګټه رسېږي، د ما پاچاهي به پرې باندې مضبوطېږي. او اتم فرمایي که همدغه انسانان او پیریانان وروستني وړومبني دا ټول په یو ابجر قلب باندې، په یو بدترین زړه باندې سره یو سي، یعنی د دې ټولو بدترین زړه یي، قسیترین او سختترین زړه یي، لکه د فرعون داسې زړه یي، لکه د ابوجهل داسې زړه یي، لکه د شداد داسې زړه یي، او یو هم مسلمان نسي کې پاته، نه یي مسلمان پکې، نو دا به بیا د ما په سلطنت کې، د ما په ملک او پاچاهي کې به یوه ذره کمی رانولي. که ټولو دنیا مخالفه سي، د خدای له دینه مخالفه سي، خپل ځان به تباه کوي، هلاکوي. د خدای سلطنت ته یې نقصان نسي رسېدلی، نه نقصان رسولی سي. او نهم فرمایي ای د ما بندګانو که دا لومړني وروستني له انسانانو له پیریانانو ټول په یو ډګر یو میدان باندې راجمع سي او هر یو د خپلې ارزو د خپل خواهش مطابق غوښتنه کوي له الله، یا الله ما ته دا څه راکړه، دا څه راکړه، دا څه راکړه، هر یو، او الله یې ټولو ته د هغو د خپلو پلنو زیاتو اوږدو امیدونو ارزوګانو مطابق غوښتنې ورپوره کړي او ورې کړي. الله عز وجل فرمایي چې دا به د ما له خزانو چې یوه ذره شی کم نه کړي، مګر که کمیږي وای تاسې تصور وکړئ داسې به کمیږي لکه د بحر محیط کې او په سمندر کې چې یو څوک نوي ستن کته کړي او بیرته یې راپورته کړي، په دې ستن باندې به څومره سمندر کم سوی، تر دې زیات یې نسي کمولی. یعنې دا کنایې له دې څخه ده چې هېڅ نه کمیږي. او لسم، الله تبارک و تعالی فرمایي چې ای د ما بندګانو
یقینا د تاسې اعمال ما ګڼلي دي درته، خزانه کړي مې دي درته، ساتلي مې دي درته، کتاب کړي مې دي درته، عملنامه کړي مې دي درته، ټول یوه ذره شی پاته نه ده، کم ښه کړي په دنیا کې کم بد کړي دي، او هر یو ته به د هر عمل پوره بدله ورکوم. که یې ښه عمل کړی ده د هغه ښه عمل به پوره بدله ورکوم، که یې بد عمل کړی ده د هغه بد عمل به پوره بدله ورکوم. نو که په تاسې کې څوک د نیکو اعمالو ذخیرې ویني په خپل عملنامه کې، په خپل ژوند کې ښه اعمال کړي او هره ورځ چې تېرېږي او ماخوستن کې له خپل ځان سره محاسبه کوي دغه ورځ یې په نیکي باندې تېره کړي، نو حمد خدای دې وایي. د الله د احسان منله دې کوي چې ربه دا توفیق تا راکړی. او که یو څوک په خپلو اعمالو عملنامو خپلو کې شر ویني او ګناهونه زیات ویني، ګناهونه یې زیات کړي، نو فلا یلومن الا نفسه، نه دې ملامتوي مګر خپل ځان دې ملامتوي. ملامتي خپله ټوله د ده ده. که ده هر څومره زیات ګناهونه کړي وای، سل الله یې معافي غوښتې وای، الله به ټول ورته معاف کړي وو. چې دا انسان دومره شقي او بدبخته سي لکه العیاذ بالله کافره دنیا او کافر انسانان ټول په همدغه حالت کې دي، ځکه الله ته متوجه نه دي، الله پیژني نه. نو بخشش و معافي څنګه له الله غواړي؟ نه یې غواړي، بلکې خپل بد کارونه ښه ورته ښکارېږي.